د لوی او بخونکي خدای په نامه. قدرمن لیدونکو سلام. له طالبانو سره د سولې په مذاکراتو کې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا له ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد سره ځانګړې مرکې ته ښه راغلاست. د دوحې مذاکرات د امریکا د ځانګړي استازي په توګه د سولې په پروسه کې د ډاکټر زلمي خلیلزاد ماموریت د سولې تړون له عملي کېدو مخکې د افغانستان د پخواني حکومت ړنګېدل، په افغانستان کې روان اقتصادي کړکېچ، د طالبانو په مشرۍ د افغانستان د اسلامي امارت راتګ او د امریکا دریځ هغه موضوعات دي چې په دغه مرکه کې به ورباندې خبرې وکړو. زه عبدالغنی مدقق یم. آقای خلیلزاد، در نخست به برنامه پاسخ خوش آمدین. سلامت باشین. السلام علیکم. امیدوار هستم که شما و بینندگانتان در صحت و سلامت باشند. بسیار تشکر. دکتر صاحب، در ماه سپتامبر 2018 ماموریت گفتگو و توافق صلح با طالبان از سوی امریکا به شما سپرده شد. با طالبان توافقنامه دوحه به امضا رسید. به ادامه آن گفتگوهای بین الافغانی میان حکومت افغانستان و طالبان آغاز گردید. چی چیز باعث شد تا شرایط مطابق وفق و پیش بینی هایی که موجود به پیش نرود و همه چیز برهم بخوره؟ اگر در این مورد اگر آغاز کنیم. اول خب باید گفت که هدف از فیصله امریکا که با طالبان مذاکرات جدی صورت بگیره و قبول ماموریت از طرف ما 3 سال پیش ای بود که 3 چیز به دست بیاید. اولی که امریکا میخواست قوای خود از افغانستان بکشه، چون به این نتیجه رسیده بود که برای مشکل افغانستان راه حل نظامی نیست و موجودیت قوای امریکا در افغانستان یکی از دلایل مهم ادامه جنگ در افغانستان بود. دوم ای که چون امریکا به افغانستان بعد از حمله وحشتناک 11 سپتامبر صورت گرفت، امریکا میخواد اطمینان پیدا کنه که چنین حمله دوباره، چنین خطر دوباره از افغانستان از طرف یک گروپی که در افغانستان پایگاه داشته باشه پلان و صورت نمیگیره. و سومی بود که به افغانها یک چانس داده شود تا این جنگ دوامدار 40 چند ساله را ختم کنن و یک موافقه سیاسی صورت بگیره برای ختم جنگ. و طوری که شما فرمودین بحثا صورت گرفت، مذاکره صورت گرفت و یک موافقه هم صورت گرفت که 4 جنبه داشت که جنبه اول موافقه با طالبان سر خروج در 14 ماه ساکر امریکا و قوای بین المللی. دومی که طالبان وعده کردن که از خاک افغانستان که زیر کنترل از اونا در وقت بود و زمانی که جزء حکومت جدید در افغانستان بعد از مذاکره برای یک حکومت اسلامی جدید شد که هیچ گروپ به شمول القاعده و هیچ فرد نمیتونه که اجازه نخواهد داشت که از اراضی افغانستان به ضد امریکا و متحدینش خطر پیش بکنه. و سومی بود که مذاکره بعد از امضای موافقتنامه با امریکا، مذاکره بین طالبان و جمهوریت صورت خواهد گرفت و سر یک حکومت جدید اسلامی در افغانستان موافقه خواهد شد و یک آتش بست دائمی هم جز 4 بود که صورت خواهد گرفت. و طوری که همه افغان ها میدانند که تقاضای مردم افغانستان صلح بود، اکثریت قاطع صلح میخواستند، تنها یک اقلیتی بودند که در دوام جنگ منفعت خود میدیدند. به هر حال با امضای قرارداد در عین روز یک موافقه مشترک بین حکومت افغانستان و بین المللی صورت گرفت. و به عین روز اعلان شد که اکثر نقاط را که من ذکر کردم در رو هم بود
یعنی حکومت او وقت افغانستان هم روی مسائل موافقه کرده بود. دیگه حتما سوالای هست درباره عملی شدن این موافقتنامه و شمول سوالی که شما کردین اگر نال در نظر داشتی چارچوب که میخوایم افغانا به صورت کل هم که چرا امریکا قدمی را گرفت برای مذاکره با طالبان و رسیدن موافقتنامه و چی چیزایی در این موافقتنامه، این 4 مسئله که مهم بود و بعد از او چی صورت گرفت، نال سوالای شما را که در این جواب میدم. آقای خلیلزاد، سوالای بیشتر پیش هموطنان ما است، چی در خارج در داخل، موضوع شکست مذاکرات، آمدن طالبان به افغانستان و به کابل، فرار رئیس جمهور ازبق افغانستان، کدام مسائل بود؟ چی بود اصل موضوع؟ اگر شما قصه کنین که اصل شکست از کجا شروع شد و اصل موضوع چی بود که همین مسائل در ظرف مدت 1 ماه مثلا کل مسائل از بین رفت؟ خب اول باید گفت که رسیدن موافقه بین امریکا و طالبان یک موافقت کلان بود که در باز کرد از نگاه افغانها برای مذاکره بین افغانها، بین طالبان و جمهوریت سر رسیدن به موافقه سیاسی. دلیلی که پیشرفت زیاد صورت نگرفت در مذاکره مسائل مختلفی بود. مهمترین ای که فاصله بین دو طرف برای راه حل سیاسی، برای موافقه سیاسی، فاصله طویل یا دراز یا کلان وجود داشت و کوشش زیاد شد که این فاصله کم شود، پیشرفت صورت بگیره. باز پیشرفت ها صورت گرفت، سر باز مسائل موافقه شده بود، اما موضوع اساسی به فکر ما که مشکل بودی بود که موافقتنامه برای تشکیل یک حکومت جدید اسلامی موافقه شده بود از طرف امریکا و طالبان. حکومت افغانستان طرفدار ازی بود که اگر به جای حکومت جدید طالبان جزء حکومت که در بود شوند و مثلی که یک حکومت مشترک بین دکتر عبدالله و دکتر اشرف غنی در بعد از انتخابات 2014 صورت گرفته بود که یک موافقه 3 طرفه به اصطلاح صورت بگیره که دکتر غنی از یک طرف، دکتر عبدالله که مثل که در او دوره شده بود مثل از او و طالبان اضافه شوند که قانون اساسی اونا به فکر بودن اجازه نمیده تشکیل یک حکومت نو. برای یک مدت زیاد حد سونایی میزدن که اگر پافشاری کنن روی از این کار ممکن بالاخره طالبان به این موافقه بکنن و طالبان طرفدار یک حکومت نو اسلامی که بازشان هدفشان ای بود که حکومت نو آمدن دوباره امارت دهه 90 باشه و بعضی ها طرفدار یک حکومت که نو باشه اما حکومت مشترک باشه که در رو هم از طالب و هم از جمهوریت و هم از مردم دیگه که در جمهوریت هم نیستن، مخالفین در جمهوریت بودن، اونا شریک باشن. و بعد از اینکه در امریکا تغییر آمد و حکومت آقای ترامپ در انتخابات آقای ترامپ ناکام شد و آقای بایدن رئیس جمهور بود، فکر کردند که میشه که موافقه که در دوره آقای ترامپ شده بود اون موافقه را آقای بایدن خنثی بسازه یا تغییرات بیایه. و اونا این مسائل سبب شد که مذاکره و تعویق بفته و پیشرفت لازم نکنه و در آخر که بعد از اعلان سیاست آقای بایدن که دوام سیاست آقای ترامپ بود که یعنی خروج قوای امریکا از افغانستان و نتیجه به این که راه حل نظامی وجود نداره و هدف امریکا از نگاه تروریسم تا اندازه زیاد
موفق بوده و امریکا میتونه از بیرون از افغانستان متوجه اوضاع در افغانستان از نگاه تروریسم باشه و همچنان میتونه از خود دفاع بکنه که در میدان جنگ تغییرات در بالانس آمد و بالاخره انال میرسیم به یک ماه آخر که سوال شما بود. من میخوایم مردم در جریان بگذارم که اوضاع به صورت کلی اهداف چی بود، چی صورت گرفت، چی صورت نگرفت، پیش از اینکه دقیق سر موضوعی که شما به اشاره کردین صحبت کنیم. در مورد دستاورد ایالات متحده آمریکا در 20 سال کدام دستاورد داشت دکتر صاحب؟ خب از نقطه نظر امریکا چیزی که سبب شد امریکا به افغانستان بیایه حمله وحشیانه 11 سپتامبر به اشاره پیشتر هم کردم که آمدنش هدفش ای بود که یکی او کسایی که مسئول از این کار بودن اونها یا گرفته شوند و محکمه برده شوند، بندی شوند، یا ای که اگر مقاومت کردن جنگ شد کشته شوند و بالاخره هدفی بود که افغانستان دوباره به جای نباشه، به جای تبدیل نشود که از او خطر مثل خطر سپتامبر 11 یا خطر تروریسم دوباره به امریکا متوجه شود. و امریکا نتیجه گیریش این است که سه چیز: اول که تروریسم در افغانستان القاعده را خطرش بسیار کمتر است نظر به این که بود پیش از سپتامبر 11 و همین خود تروریسم به صورت کلیش از طرف القاعده تغییر اساسی و بنیادی کرده. حال به جای یک مرکز بزرگ که افغانستان در گذشته بود پیش از سپتامبر 11 حال تیت و پرک شده. القاعده در ممالک مختلف دنیا موجودیت خرد و کلان را داره. پس افغانستان از نگاه خطر تروریسم چیزی نیست که بود. بن لادن کشته شد، یک تعداد زیاد دیگه اعضای القاعده یا کشته شدن یا زندانی شدن. حال یک تعداد محدود در افغانستان است که ضرورت به موجودیت قوای مهم امریکا در اوج نداره. این دستاورد از نقطه نظر امریکا کلانترین دستاورد است و همچنان ای که طالبان موافقه کردند که از جزء موافقتنامه امریکا و طالبان که به هیچ فرد یا گروه تروریستی به شمول القاعده اجازه نمیتن که از اراضی افغانستان به ضد هیچ کشور به خصوص در موافقتنامه به ضد امریکا و متحدین امریکا صورت نمیگیره. این دو چیز یک دستاورد است برای امریکا که از او خاطر یک دلیلی تغییر در سیاست یا موافقه روی خروج قوا یک دلیل شمی بود. تشکر. توافقنامه‌ای که از سوی حکومت ایالات متحده آمریکا امضا شد، شما من حیث نماینده با صلاحیت با ملا عبدالغنی برادر که در قطر به امضا رسید، آیا فکر میکنید که از این تمام ابعادشان کدامش عملی شده، کدامش نشد، مشکلات در چی بوده؟ اول خب باید گفت که این موافقتنامه در دوره آقای ترامپ امضا شد، نه در دوره آقای بایدن. آقای این به میراث مانده شد به ریاست جمهوری دوره آقای بایدن. چند ماهی را گذاشتن که تیمشان که روی موافقتنامه و روی سیاست در باره افغانستان بحث بکنن و فیصله‌ای را در این قسمت کردن و که به شمول عملی کردن قسمتی که ربط داشت با برآمدن خروج قوا. در قسمت از اینکه این موافقتنامه چی بود خورخ پیشتر عرض کردم. اما 4 چیز اساسی: خروج، مسئله تروریسم، مذاکره بین الافغانی و آتش بس. چی چیز عملی شده و چی چیز عملی نشد. در قسمت برآمدن خروج طبعا عملی شده. امریکا موافقه کرده بود که قوای خود از افغانستان بیرون کنه. قوای خود از افغانستان بیرون کرده. دوم، در قسمت تروریسم طالب ها وعده‌ای داده بودن و تا اندازه اونا همون چیزهایی را که گفته بودن که به هیچ گروه تروریستی اجازه نمیتن که به شمول القاعده که از اراضی افغانستان پلان و یا حمله را به ضد امریکا و دوستای صورت بگیره. در این قسمت هم
پیشرفت زیاد صورت گرفته. ما همیشه طرفدار ازی هستیم از نقطه نظر امریکا که هرچی قدم‌های بیشتر در این قسمت گرفته شود. در قسمت مذاکره بین الافغانی شروعش صورت گرفت که بدون موافقت نامه بین امریکا و طالبان، این یک قدم تاریخی شروع مذاکره در 40 سال و یا بیشتر از 40 سال جنگ یک مذاکره صورت نگرفته بود، صورت گرفت. اما در قسمت از اینکه او موافقت نامه امیدوار بود که یک موافقه صورت بگیره سر یک حکومت جدید اما شمول اسلامی، پیشتر هم با اشاره کردیم، او صورت نگرفت. مشکلش بود مسائلی که به او اشاره کردم در پیشتر، چرا و همچنان چون موافقه سیاسی صورت نگرفت روی یک حکومت جدید، آتش بست دائمی و همه شمول هم صورت نگرفت و اوضاع به قسمی که تغییر کرد یا پیشرفت کرد که شما در جریان هستین و حتما سوالای دوباره دارین. آقای خلیلزاد، ماموریت خود در مدت 2 سال چگونه ارزیابی میکنین؟ خب ما این ماموریت اول باید بگویم که قبول کردم از خاطر از این که یکی مسائل تروریسم و خروج قوای امریکا بود و دیگه ای که مسئله صلح در افغانستان بود، چون ما شاهد جنگ در افغانستان در اکثر عمر خود بودیم که در افغانستان جنگ بوده و میفهمیدم از چی که در حکومت بودم یا نبودم، افغان ها میفهمن من همیشه به افغانستان متوجهش بودیم و آمدیم به افغانستان. از مردم از هر اطراف از جاهای مختلف میشنیدم که از جنگ مردم خسته شدن و فکر کردم که یک چانس ممکن به دست آمده باشه که بتانیم، من شخصا بتانم ممد ختم جنگ شوم و اقلا کوشش کنم که از استعدادی که من دارم استفاده کنم که جنگ در افغانستان ختم شود. دیگه حتما بهتر در موقف بهتر قرار دارن که فیصله کنن بعد از بحث، بعد از دیدن مطالعه کردن کارهایی که ما کردیم که چقدر من موفق بودم یا نبودم. ایره دیگه بالاخره باید فیصله کنن. اما ما میخوایم به مردم بگویم که ما کوشش نهایی خود کردم، چی با تشویق افغانا برای راههای مختلف، با پیشنهاد حتی پلان برای حل جنگ، برای شراکت سیاسی برای ختم جنگ، با بحث با هر دو طرف، با کوشش‌ها در امریکا، با کوشش‌ها در دنیا، سفرهای زیاد که روسیه، که چین، تشکیل سه قدرت با اروپایا، با ساختن یک گروه مشترک امریکا و اروپایا با همسایا که قانع کنیم که یگانه راه حل برای مشکل افغانستان راه حل سیاسی است، که راه حل نظامی برای ختم جنگ وجود نداره و باید این مسئله از راه صلح و تشکیل یک حکومت همه شمول که حق همه مردم افغانستان احترام میکنه و خطر از افغانستان به دنیا نیست، این مشکل حل شود. آقای خلیلزاد، چقدر نتیجه بخش بود امی سفرهای شما، مذاکراتتان و تلاشایتان؟ خب در این شک نیست که این موافقه با امریکا صورت نمی گرفت بین امریکا و طالبان و اعلامیه مشترک بین افغانستان حکومت او وقتش و امریکا بدون کوشش ها. قوای امریکا خارج نمی شد از افغانستان بدون از اینکه سر کدام امریکایی از طرف طالبان بعد از موافقه کشته شده باشه. این موافقه همکاری بین کشورهای خارج که طرفداری کنن ندارک راه صلح و تعریف شامیز که موافقه سیاسی و یک حکومت همه شمول که از او افغانستان خطر به دنیا نباشه بدون کوشش ها. تمام دنیا تقریبا به یک زبان حال درباره افغانستان صحبت میکنن. این خودش یک پیشرفت کلان است
اما در قسمت از این که مذاکره بین الافغانی و موافقه، اون نتیجه‌ای که ما کوشش داشتیم صورت نگرفت و مسئولیت زیادی از او که چرا این کار صورت نگرفت متوجه خود افغان ها می باشه. این دو طرف میشه سر از این زیادتر بحث کرد، اما قسمتی که پیشرفت لازم صورت نگرفت همین مذاکره بین الافغانی و یک موافقه سیاسی بود. آقای خلیلزاد، قرار بود یک روز قبل از سقوط کابل هیئت به دوحه بروه. کدام مسائل بود که فعلا برای هموطنان ما پیشی، اما مردم سوال است روی کدام مسائل می رفتن؟ اداره موقت جور می شد، اداره عبوری بود، یعنی دولت 50% بود. کدام مسائل بود که چی باعث شد که صورت نگرفت این مسائل؟ بله، خب اول خود سوالا بسیار زیاد است و کتابا باید سازی نوشته شود که چرا موافقه صورت نگرفت در از یک سال زیادتر مذاکره بین دو طرف و چرا در جنگ به قسمی که صورت گرفت قوای افغان که در جنگ اطور گرچه شجاعت نشان داده شد از طرف عناصر که در قوای نظامی افغانستان بودن، قربانی های زیاد اینا دادن، اما در فصل آخر این مسئله چیزی که پیش بینی نمیشد تا اندازه صورت گرفت در عدم جنگ. در باره چند روز پیش از سقوط کابل سوال حیاتی است. وقتی که طالبان به کابل نزدیک شدن و تعداد از قوای طالب داخل شهر کابل شده بود، ما مجلسی داشتیم با طالبان در دوحه و در این زمان بر علاوه حکومت من در تماس هم بودم با عناصر ملی دیگه در افغانستان که طرفدار صلح بودن و صلح میخواستن، گرچه عناصر هم در کابل بود که منفعت خود در جنگ میدیدن، در دوام جنگ میدیدن و این بود که ما بحث با طالبان کردیم و به اساس بحث بالاخره به یک موافقه رسیده شد که برای 2 هفته تقریبا از 15 آگوست تا آخر ماه آگوست طالبان نه تنها حمله نمیکنن سر کابل، بلکه باز قوایی که در کابل داخل شده بود اونا هم فعالیت به ضد حکومت یا مراکز در کابل نمیکنن و در امو وقت در 2 هفته که امیدواری ما بود که بر روز 16 یا 17 آگوست یک هیئت از کلانای افغانستان به شمول آقای کرزی رئیس جمهور سابق افغانستان و دکتر صاحب عبدالله رئیس شورای عالی مصالحه میاین به دوحه و روی یک حکومت همشمول موافقه صورت میگیره و حکومت در این 2 هفته در جای خود میمانه و این هیئتی که هیئت با صلاحیت آمتام میآید و هر موافقه که هیئت میکنه با طالبان و یا هر موافقه طالبان با هیئت میکنه و حکومتی که نتیجه از مذاکره می باشه حکومت همشمول قوه یا اداره افغانستان از حکومت او وقت به این حکومتی که سرش موافقه صورت میگیره انتقال رسمی در یک مجلس ملی صورت میگیره. اما امو روزی که موافقه صورت گرفت و از طرف طالبان هم اعلان شد و حکومت هم در جریان مستقیم در این مسئله بود، یعنی رئیس جمهور سابق افغانستان موافق بود، اما رئیس جمهور افغانستان به روز بعد از پیشینش ترک کرد و قوایی که در کابل بود تیت و پرک شدن و مسئله که مطرح شد مسئله که امنیت کابل چی خواهد شد و این موافقت نامه هم که صورت گرفته بود عملی نشد و طالبان داخل شهر کابل شدن برای که قسمی که خودشان میگفتن و بعضی از کلانا در داخل هم ایره پیشنهاد کردن که
که قوه وجود نداشت که امنیت کابل به دست بگیره و از او خاطر یک خلای به وجود آمد که میدان برای آمدن طالبا هموار کرد یا باز کرد. آقای خلیلزاد، دلیل ترک رئیس جمهور چی بود؟ این روشن نیست برای من که چرا بعد از اینکه موافقه کرد روی از پلانی که من خدمت عرض کردم که چرا ترک کرد. بعضی ها هستن که میگن که چطور شد که امریکا خبر نداشت یا در جریان نبود. باور کنین که حقیقت اماتر است. شب پیشترش وزیر خارجه امریکا با رئیس جمهور افغانستان صحبت کرد و در اون صحبت هیچ نشانه نبود که ترک افغانستان در فکر رئیس جمهور بود و اما از این به شمول امریکا ایران ماندن که چرا این کار صورت گرفت. آیا ترسش از این بود که ممکن طالبا به موافقت کردن عملی نکنن، خواد بیاین در شهر، خطر برای خود میدید، دلایل دیگه بود. من چیزی گفته نمیتونم. این سوال است که باید بالاخره یک روز امیدوار هستم که چانس پیدا شود که از رئیس جمهور سابق پرسان شود که چرا این کار کرد. اگر رئیس جمهور 6 ماه پیش، 1 سال پیش میگفت که حاضر است برای آوردن صلح در افغانستان از مقام ریاست استعفا بکنه و یک حکومتی که مورد قبول دو طرف باشه و با دو طرف به معیت خود صلاحیت میداد که درباره حکومت نو که خودش در او نباشه یا چوکی را حاضر چوکی را حاضر رها کنه، یک قدم تاریخی می بود که نام رئیس جمهور به اصطلاح در تاریخ افغانستان با طلا ذکر می شد. اما که چرا او کار در پیشتر نکرد و بالاخره بعد از اینکه یک موافقه صورت گرفت مملکت ترک کرد، یک سوال تاریخی و مهم است که متوجه رئیس جمهور سابق افغانستان هست و خواهد بود. تشکر. یک وقفه کوتاه داریم، دوباره برمیگردیم. بیننده عزیز، دوباره خوش آمدین. آقای خلیلزاد، گفته میشه که آقای غنی متن استعفای خود امضا نموده بود و حاضر به کنار رفتن از قدرت بود. پیام اخیرشان هم از طریق تلویزیون ملی افغانستان نشر شد. آیا موضوع واقعیت بود در مورد استعفایشان؟ من از این خبر ندارم. هیچ وقت به ما این مسئله را نگفته بود و در بحثایی که ما امرایش داشتیم مسئله کسی که حاضر است استعفا بکنه و صلاحیت به یک دسته بده که به نمایندگی از افغانستان در میز مذاکره با طالبا درباره آینده فیصله کنن، هیچ وقت به ما تو یک موضوع نگفته بودن و من از این خبر ندارم. من دکتر صاحب، په افغانستان کې د افغانستان اسلامي امارت اوس خپل دولت جوړ کړی او فعالیت کوي. آیا په دې برخه کې د امریکا متحده ایالات به دغه دولت په رسمیت وپېژني که نه؟ د رسمیت پیژندلو مسئله ربط لري څنګه د نوې دستگاه چې په افغانستان راغلی ده عملی ګامونه په ځینې مسایلو باندې چې حیاتي او مهم مسایل دي او د افغانستان د موفقیت لپاره مهم دي او همچنان د دنیا د نقطې نظر نه اهمیت لري. دادي اول چې د یو مشمول حکومت جوړېدل ده چې طالبان وعده کړی دي په دوحه هم کې دوی دا وعده ورکړي وو چې یو شمول حکومت به جوړیږي او د دوی هدف هم دا دی. دوم مثلا دا دی چې آیا دا حکومت چې جوړیږي
د افغانستان د خلکو حقوق ته احترام کوي که نه، او د افغانستان و خلک دواړه هم نارینه و هم ښځې حقوق ته احترام. او دریم مسئله دا ده چې آیا د هغه موافقه چې دوی کړې ده چې کوم تروریستي گروپ ته یا فرد ته به شمول د القاعده دوی اجازه به ورنکړي چې د افغانستان د خاورې نه د امریکا او د امریکا دوستانو یا د هیڅ مملکت په ضد استفاده ونشي. او همچنان د هغه بین المللي قوانینو سره دوی په هغه اساس د حکومت په حیث خپل کار او فعالیت عملی کوي. خو دنیا متوجه ده چې وګوري چې طالبان دا وعده چې ورکړي دي عملی کوي که نه، او که دوی دا عملی وکړي بیا د یو نورمال عادي رابطه د طالبانو او د افغانستان مشمول حکومت ترمنځ او د دنیا ترمنځ حتما زمینه مساعد کیږي. یعنی دا مسئله د امریکای او د دنیا عکس العمل ربط لري د طالبانو د عملی کارونو ته چې په عمل کې دوی څه کوي، هغه موافقه چې دوی کړي دي هغه عملی کوي که نه. تشکر. افغانستان در بحران اقتصادی قرار داره. مردم برای امرار معیشت، تاجران برای صادرات مواد خوراکی و اجرای معاملات تجاری پول ندارند، به دلیل اینکه پول انگفت بانک مرکزی افغانستان در امریکا منجمد است. آیا فکر نمیکنه که یک فاجعه بشری برای افغانستان دراست و آیا امریکا به دلیل حس و کمک بشری به مردم افغانستان مایل به رهایی پول منجمد است؟ در این عرصه نظرتان چی است؟ تشکر. سوال مهمی هست. مردم افغانستان در شرایط فعلی با کمک بشری کار دارن و دنیا در کنفرانسی که چند روز پیش صورت گرفت از $1 بیلیون زیادتر وعده دادن برای کمک‌های بشری به افغانستان. و دوم خود امریکا هم زیادتر از $320 میلیون امسال که 64 میلیون اضافه تر شد نظر به تغییر در شرایط کمک بشری در امسال به افغانستان خواهد کرد. مشکلات را من میفهمم در افغانستان خود در گذشته جنگ یک مشکل کلان مردم افغانستان بود و حال مشکل بیکاری، مشکل خشکسالی، مشکل خود کووید و عدم فعالیت لازم اقتصادی جنجالای برای زندگی مردم خلق کرده و میکنه و دنیا مسئولیت داره که به در این قسمت کمک بکنن. در قسمت پولایی که در خارج است منجمد است فعلا بحث شروع است. بحثا در نیویورک، حالی که در اینجا هستم در مجلس ملل متحد، با دیگر کشورها هم بحث وجود داره که چطور شده میتونه که برای مردم افغانستان با ضرورت‌های بشری که دارن قدم‌های گرفته شده بتونه که مشکل اونا را کم کنه، اگر حل نمیشه کم کنه. و در این قسمت طالبا هم مسئولیت، حکومت هم مسئولیت‌های داره که هرچی زودتر کار دنیا را برای گرفتن قدم‌های لازم آسانتر بسازن. موافقه که با نماینده یا معاون سرمنشی ملل متحد در امور بشری صورت گرفت قدم مثبت بود. حکومت افغانستان، طالب‌ها میتونن قدم‌های دیگه را در قسمت همه شمول بودن حکومت و دیگر مسائل که ما با اشاره کردم بگیرن تا هرچی زودتر پیشرفت در مسائل رابطه بین دنیا و طالبا و حکومت همه شمول افغانستان صورت بگیره. ښاغلی خلیلزاد، د افغانستان د اسلامي امارت له مسؤلینو سره تاسو مذاکراتو کې هم وایي، آیا اوس څه اړیکې لرئ، له هغو سره تماس لرئ
کومې ستونزې چې دي څه مشورې تاسو نه غواړي او که نه؟ او تماسونه اوس هم جریان لري او دا د افغانستان د آینده لپاره مهمه ده چې افغانستان نه یوازې په داخل کې صلح ولري او یو شمول حکومت منځته راشي، بلکې افغانستان دنیا سره د یو مثبت رابطه هم یو ضروری اصل ده د افغانستان لپاره، بالخصوص چې افغانستان د دنیا نه کمک ته ضرورت لري او دنیا هم غواړي چې افغانستان سره شمول د امریکای نورمال رابطه ولري. اما دا نه یوازې د دنیا لخوا نه قدمونه یا ګامونه ته ضرورت ده، مثبت ګامونه ته ضرورت ده، بلکې همچنان د حکومت یو شمول حکومت د جوړېدو نه پس د اوس د طالبانو لخوا نه هم مثبت ګامونه ته ضرورت ده او زه امیدوارم چې داسې ګامونه چې ما دوی ته اشاره وکړ عملي وشي. څه فکر کوئ دغه مسایل به عملي کیږي او که نه عملي کیږي د نړۍ به څه کوي په دې برخه کې؟ خب امیدواری خود همدا ده، فعالیتونه هم دوام لري د ځینې ګروپونه چې د جنگ طرفدار وو، د جنگ د دوام طرفدار وو، چې مشکلات خلق شي تر هغه پورې چې دا عادي حالت چې ما ورته اشاره وکړ هغه ته طالبان هم هغه ته موافق نشي او د دنیا او افغانستان رابطه هم هغه سي نشي چې ما ورته اشاره وکړ، یعنی او مثبت ګامونه واخیستل شي. زما په نظر دا یو چانس ده د طالبانو ته چې په اساس هغه وعده چې دوی کړی ده د دوی ترمنځ هم ممکن مختلف نظریات به وي او زه د خپل تجربه نه زه دا تجربه لرم چې طالبان وخت ته ضرورت لري چې یو تفاهم داخلي تفاهم ته ورسیږي، دوی یو کنسنسس په اساس چې یو وسیع تفاهم د دوی په داخل کې وي فیصله کوي. او زه امیدوار یم چې د شرایطو په اساس د مشکل شرایط دی په افغانستان کې اقتصادي نقطه نظر نه زه وایم چې دوی وکولای شي چې داسې فیصلې وکړي او ژر یې وکړي چې دنیا ته د همکاري دپاره سهولت راوړي او زما په نظر دا د افغانستان د خلک که خپل ځان ته اجازه ورکړم چې دوی په نمایندګي څه ووایم، د ما تحلیلي نظر دا ده چې دا هم د افغانستان د خلکو هم تقاضا همدا دی. ښاغلی خلیلزاد، د خلکو پوښتنه دا ده چې راتلونکی به څنګه وي؟ ستاسو له بهر نه وګورئ، مذاکراتو کې وایي، په اوس وایي چې په اړیکه کې هم د اسلامي امارت سره یې اقتصادي وضعیت، د خلکو ستونزې، مهاجرتونه، دیدم څه شی ده؟ خب دا کیدای شي چې یو نوی فصل د مثبت فصل وشي د افغانستان د خلکو دپاره چې جنگ ختم شوی ده او دا خو مثبت و چې هغه ترس و حراس افغانان درلود، دنیا درلود چې ممکن په کابل کې جنگ وشي او کابل بیا هغه چې پخوا شوی پس د اتحاد شوروي و د قوا خروج نه چې کابل پکې جنگ وشو او هغه خلک چې ما غوندې په سن زیات دی په یاد لري او ترس دا و چې بیا دا تکراریږي، دا و نشو، دا مثبت و.
اما زما نگرانی داده که اغا بعد تجربه که پس خروج اتحاد شوروی نوشو که افغانان خپل منځ کې اما شمول حکومت باندې موافقه و نشو بیا داخلی جنگ شروع شو ما امیدواری داده که دا بعد تجربه تکرار نشید و اما شمول حکومت جور شي او دا مسئله که په اوسنی شرایط د طالبان او مسئولیت نورونه زیاتر دی او که دوی هغه شي چې دوی وعده کړی دي د طالبانو وعده کړی دي که دوی هغوی عملی وکړي دا یو مثبت فصل د افغانستان د آینده لپاره به وي او دنیا هم چې په افغانستان کې منفعت لري مثلا د تروريزم نقطه نظر نه او هم مسئولیت لري او زه کولم چې تاسو ووایم چې امریکا نه غواړي چې هغه اشتباه چې پس د اتحاد شوروي د خروج نه وکړ چې افغانستان ته توجه نه درلود هغه تکرار شي امریکا غواړي چې افغانستان سره مثبت رابطه ولري او غواړي چې د افغانستان د خلکو شرایط هم یو انساني مسئولیت لري غواړي چې همکاري وکړي د مشکل د حل لپاره اما اوس مسئله زیاتر افغانانو ته هم متوجه ده و زه غواړم چې ما مشوره داده چې غیر طالب افغانان هم ځینې چې بیا غواړي چې جنگ دوام وکړي یا جنگ بیرته شروع شي د غیر یو طالبانو سره د مذاکره په اساس یو عامه شمول حکومت جوړول او د حکومت د موافقت لپاره کار کول یو بل سره لاس ورکړي. تشکر آقای خلیلزاد. از سخنان شما برداشت کردم ماموریت شما خاتمه یافته یا فعلا هم ماموریت تا است؟ اگر از شما تقاضا شود کمی منزل شما تا اخیر نرسیده آیا در مورد اگر شما خواسته شود همکاری میکنین؟ خب حیث یک فرد من میتونم بگویم که در هر جایی که باشم تا که زنده هستم متوجه افغانستان خواهم بود و تا جایی که از دست است تا زنده هستم برای صلح و آرامی و رفاه مردم افغانستان کار خواهم کرد. و یادم است که تقریبا 25 سال پیش وقتی که مادرم مریض بود در شفاخانه در نیویورک بود پیش از که پس افغانستان بره و اونجا وفات کنه خدا بیامرزشانه در کتاب خود در بارشان نوشته کردیم. یک چیزی از گلون ما گرفت فکر میکرد که ممکن وفات کنه بعد از حادثه‌ای که صورت گرفته بود که افغانستان فراموش نکنی و افغانستان فراموش نکردیم و فراموش نمیکنم بدون ازی که کدام چیز برای خود بخوایم در افغانستان ما فراموش نکردیم که کی هستم و از کجا آمدیم. پس در هر جایی که باشم هر کمکی که از دستم باعث یک فرد شده بتانه برای صلح و آرامی و ختم جنگ و پیشرفت مردم افغانستان حاضر هستم و حاضر خواهم بود. تشکر. مذاکرات خاتمه یافت، جنگ پایان یافت، امارت اسلامی افغانستان روی کار آمد. اکنون چی باید شود دکتر صاحب؟ یک موضوع، یکی سوالی که پیش مردم است در مذاکرات که باید یادآوری شود. اکثر مردم سوالایی که پیش نزدشان است این است که در شکست مذاکرات موضوع را بر شما ربط میده. در این مورد چی میگین؟ نه، در شکست مذاکرات بدبختانه مسئولیت به دو طرف است، نه به امریکا و نه به شخص ما. باور کنین که ما کوشش زیاد کردیم شخصا و حکومت امریکا. من خو فیصله کنه مسائل در استراتژی امریکا نیستم، یک کلانای امریکا فیصله میکنن و ما کوشش
زیاد کردم برای که یک موافقه برسه تا یک میراث خوبی از امریکا هم در افغانستان بانه و همچنان باعث یک افغان که در او خاک تولد شدیم و کلان شدیم که یک صلح و آرامی بیاید در اونجا و جنگ که در باز قریا من خبر داشتم که چقدر مردم جوانا کشته میشن و این ختم شود. عرض کردم که وقتی که فاصله را دیدیم بین دو طرف، مثلا پیشنهاد کردم که بر دو طرف دادم که چطور یک حکومت مشمولی که از هر دو طرف 50% شریک باشند در قدرت و رئیس از حکومت کسی باشه که مورد قبول هر دو طرف باشه. این را پیشنهاد کردیم که بعض کسایی که طرفدار دوام جنگ بودن در کابل با مخالفت کردن و گفتن 50-50 کافی نیست، باید طرف در کابل فیصدی بالاتر باشه. بازا میگفتن و یا که رئیس جمهور وقت تا انتخابات دیگه در چوکی خود دوام بده. و بعضی از طالبان هم بودن که باعث افراد مخالفت نشان میدادن. ما کوشش کردیم که دنیا را قانع بکنیم که طرفداری کنن از این پیشنهاد. گفتیم که میانجی اگر بیایم، من خود میانجی نبودم بین دو گروه، فیصله دو طرفی بود که بدون کدام خارجی در اتاق اینا بین خود صحبت بکنن. که گفتیم که یک میانجی اگر معرفی شود، چی میانجی بین المللی باشه از طرف ملل متحد یا چی از قطر باشه که باعث کشور که میزبان. یعنی من خو یک وقت چیز مفصل در این باره حتما نوشته خواهم کرد، چرا یک مسئولیت احساس میکنم در مقابل تاریخ، در مقابل مردم افغانستان و طبعا در امریکا، قابل امریکا هم. اما شما میشه سوالای بیشتر کنین که ما براتون با تمام مسئولیت میخوایم بگوییم با مردمی که بیننده های شما هستند که ما طرفدار یک حل سیاسی بودیم، طرفدار یک موافقه سیاسی برای حکومت نو در افغانستان، آمدن حکومت نو بودیم و کوشش های زیاد کردیم. اما کسایی بودن که طرفدار حل رای سیاسی نبودن، میخواستن شرایط به مو قسمی که بود دوام کنن، گرچه من برشان میگفتم که عملی نیست. پول مصرف کردن که با اعضای شورا پول مصرف کردن در رسانه ها و در توییت ها و اینا که تشویق کنن مردم به ضد صلح، به ضد تشکیل یک حکومت جدید. افراد که در صلح طرفدار صلح بودن و را بدنام بکنن، به ضدشان چیزایی بنویسن. کوشش های زیاد بود. جنگ بدبختانه برای بعضی‌ها منفعت زیادی داره، منفعت پولی داره، منفعت ماندن در قدرت داره دوام جنگ و از صلح خطر میدیدن. ما نتونستیم که در وقت لازم فشار لازمه که بیاریم که قانع کرده بتانیم کسایی که مخالف صلح بودن که صلح را به جایی که برای خود خطر ببینن یک امر ضروری و یک مسئولیت تاریخی ببینن و مطابق از او رفتار کنن. اما در قسمت کوشش‌های خود من هر وقت فکر میکنم که من چی بهتر میتونستم یک کار کنم، نه تنها در این کار که یک کار بسیار مهم حیاتی بود، در هر کار زندگی. د افغانستان راتلونکی څنګه وینئ؟ آینده افغانستان چیګونه ببینین؟ څنګه به کیږي؟ څه به کیږي؟ له خلکو سره دغه سوالونه دي. خب زه خو طبعا یو موفق افغانستان غواړم، یو چې پکې صلح وي، په داخل کې پیشرفت وي، ترقی وي، د افغانستان او د خلکو حقوق ته احترام وشي. او زه خو په خپله چې افغان یم، یو وخت ما چې په اول بار د افغانستان هم امریکې ته سفر کول، تقریبا اوس د 40 کال نه هم 50 کال هم زیاتر وخت تیر شوی ده، چې زما په یاد ده چې ما ته یو مشکل فکری مشکل راغی
او دا مشکل دا و چې ولې افغانستان دومره د پیشرفت له نقطې نظر نه ترقی کړې نه ده او ما چې اروپا ته اول ورسید بیا د اروپا نه مې امریکې ته ورسید بیا په امریکې کې مې سفر درلود ما داسې فکر کاوه چې ممکن مونږ افغانان داسې به استعداد خلک یو چې زموږ خاوره داسې مشکلات چې پکې وو د طبي نقطې نظر نه د تعلیم نقطې نظر نه د اقتصادي نقطې نظر نه او دا نور خلک دومره پیشرفت کړي دي بیا دا مشکل چې ما ته راغی په فکر کې چې یو ځلې چې ما شروع وکړ مکتب کې د امریکایانو سره په یو صنف کې وم چې ما ولید چې نه زه هم دومره بد نه یم او لکه دوی غوندې حتی دوی نه د اکثریت د دوی نه بهتر په تعلیم کې وم چې نه ما ته دا فکر بیا راغی چې مشکل د خلکو مشکل نه ده چې مونږ بې عقل یو یا استعداد نه لرو مشکل شرایط ده چې کوم مونږ ته شرایط برابر وي مونږ د هر چا چې په هر مملکت کې وي پیشرفت یا چې پیشرفت کړي نه وي کولی شو چې رقابت وکړو داسې موفقیت په لاس راوړو او زه خو د کوم شاهي فامیل نه زه نه وم او د یو عادي افغان فامیل نه مې تولد شوی یم د هغه فامیل داسې یو فامیل نه زه په د امریکې کې چې د ټولو ممالکو نه خلک دلته راغلي دي دا استعداد خدای ما ته ورکړ چې رقابت کولی شم او ځینې موفقیتونه زما په لاس راغلي دا استعداد په ټولو افغانانو کې وجود لري او د مسئولیت د رهبریت د افغانستان دا دی چې شرایط څنګه جوړ کړي په وطن کې چې نور افغانان عادي افغانان لکه ما غوندې او اطفال وکولای شي چې خپل استعداد نه استفاده وکړي په صلح په آرامي او ژوند وکړي او افغانستان ته او دنیا ته شیان په لاس راوړي دا د ما امید ده او دا استعداد اوس هم پکې عقیده لرم دا مسئولیت د رهبران د افغانستان دی چې وطن ته توجه وکړي نه یوازې ځان ته بلکې ځان او وطن او دا دواړه یو پکې وویني چې د وطن پیشرفت د وطن موفقیت د شخص موفقیت ده دا د ما نظر ده بسیار تشکر آقای دکتر خلیلزاد از شما تشکر زنده باشین د آریانا نیوز درون لیدونکو دا د امریکا د متحده ایالاتو ځانګړي استازي ډاکټر زلمي خلیلزاد سره زموږ ځانګړې مرکه تاسو په لوی او بخښونکي خدای سپارو